الو وعليكم السلام سنگي خي یار زخه خيم خو ته ډير بيمار يار تا ما ته چې زما سوالګر دروله کوم دا وسه پور دی او دانه سوالګر مراونه لګو يار ما خبر باس ما کو يار ته ډير بيمار يار څنګه وسه پور دی او دانه مراونه لګل يار تر از زما صدا سلور سوالګري دي په هیڅ سب نه پوي دي چې کدو دي بڑا دغه دوه نیم سو روپۍ ورځ ور کوم نه مړه بیخي په طریقه نه پوهېږي په تور او په طریقه نه پوهېږي مړه صحیح ده زه یاره په دې هفته کښې مله تقریبا دغه 12-13 سوالګري را ولېږه صحیح ده خفه کېږې مه نه که په دې هفته کښې دې را ونه لېږله صحیح ده خامخا را ولېږه زما سه لبي نه څلور دانې دي او خبر شوی نه پرون مانه دوه کسان یې نیولې پولیسیانو خو بس بیا الله خیر کو یاره بند شو صحیح ده زه ته دغه 12-13 دانې را ولېږه په دې هفته کښې هلکه جنید یاره دا کسان تیار کا چې سوال له ولېږو او خبره واورو داسې یې تیار کړه که نه چې پته بالکل نه لګي پرون زموږ نه ته خو خبرې که نه پرون دوه کسان ګیر شوي دوه سوالګري زموږ ګیر شوي بېغمه شه او دقې پټۍ د لاسه ګیر شوي داسې یې تیار کړه چې بالکل یې پته نه لګي پهله دې نه شروع وکړه You're so right. We're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So, can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. او تاسو خپې ګوډي ګوډي کوئ صحیح ده ورځی پیشابه سوال ده او د 15,000 روپو نه کمې را نه وړئ صحیح ده بس جوني ده نن بیا پته هم نه لګي څوک یې نیوې هم نه شي داسې دې تیار کړه داسې یې ون And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak. سر دی آواز کوي ښه پچا دا سړ ډېر شور کوي و ډېرم خره ورغړم به ما پسې را خوشي یي مونږ سه د روپۍ درک نه لګي چې روپۍ نه شي ورکولی بې عزته کوې ما مړه ته را پاسې وایي نو راشه غلی شه چیئرمین چی تنویر خان پاسا لندتی میری کار چتو لیتی بیازو بیا بسا کاؤ ورے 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 رقم جائیے ورے ورے تنگے ورے تنگے